سلامونه درنو لیدونکو، نن درته مفید معلومات لرم. تمه ده تر پای وګورئ او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. وایي د پاکستان د ویزو د تنظیم چارې د افغانستان د عامه ساتنې ملي تصدۍ مشر خوشحال سادات ته سپارل شوي دي. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح وایي چې د یاد کار څخه هدف افغانانو ته د پاکستان سفارت لخوا د ویزو ورکولو بهیر کې نظم رامنځته کول دي. هغه ویلي چې تر دې وروسته به پاسپورتونه د کابل ښار په 14 مشخصو ځایونو کې راټولیږي او تر هغه وروسته به د ویزې اخیستلو لپاره د پاکستان سفارت ته وړل کیږي. تر دا مهاله دغه 14 ځایونه په ګوته شوي. نوموړي زیاته کړه چې د بهرنیو چارو وزارت په دې اړه د پاکستان له سفارت سره هم خبرې کړې دي. امرالله صالح تر دې مخکې هم د پاکستان لخوا افغانانو ته د ویزو ورکولو بهیر کې د نظم او شفافیت غوښتنه کړې وه. په دې وروستیو کې په ننګرهار کې د پاکستان ویزو اخیستلو پر مهال د ګڼې ګوڼې او بې نظمۍ له امله 11 تنه مړه او یو شمېر نور ټپیان شول.